مونسيباباشي ابرورا سكي خشاكرا تولي انداس چلي كنا لار دي خزانو مونتا بمزان ورلرا سواسي نچي بكلي باني ويشي خا خزانة؟ بدي وقت يو خزانة؟ جي مونتا دا كنا ندا مرگري سما خزانة مي موقزا يقول نري پاكارا دا ما شوم راندگو تو نو نزي پیش بي راك زمان آرغو رازا را پاسو آو پنات آو آو زر زان رسا و زر بلا دل تا خشاک كي سوكي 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 انا زل زما مالك سكار دي اتاسي هتاكو متاكو تا خيال دي ها هلو مالو پریدا زوینه زما په قبضه کړي س زما زوی ستا په قبضه کړي او کو د زوی جون دی غواړي نو چې کومه خزانه ته مونږ تیرا هغه زر تر زر شل ډالانو پرې باغ سره چې کومه سفر دی هغه ته زر راو رسوا دا خو یو خزانه چې داسې شل خزانه به دې زه قربان کړم شل ډالانو باغ سره چې سفر دی هغه داري داري لمحه فکر نه لاله بیکو با کولوش شینا اوس په مزی وی مزی اے گاڑی بو یو بنگلی بو یو پیش کنا تکین ته بس بسار ولاری دی پکینا دا او په لښت کې خزانه را ما خو وې دا بچا تر سترو سره غدا دی دا خو ورچو پدی بوزو سکو ما پدی ها لا دوكي اه استمرار لي اوديك بوكي ايوه ما